والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والمطمئنين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ونبيك وحبيبك ورسولك وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين. په دې مجلس کې په دې سټیج باندې د قدر وړ علماء کرام، طلباء عظام، مدحان رسول الله صلی الله علیه وسلم، او زما مخې ته او یو طرف ته او بل طرف ته سپینګیرو، مشرانو، کشرانو، عزتمنو، حاضرینو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. رب جل جلاله زموږ اساسو ټولو دلته ناسته، دلته راتلل، دلته ویل، دلته اورېدل په خپل لوی دربار کې قبول منظور وګرځي. الله پاک زموږ اساسو پاره دا دلته راتلل، ویل، کېناستل، اورېدل د نجات وسیله او ذریعه وګرځي. موږ زمانه مخکې ستاسو په مخ کې ما په نظر باندې چې کوم دوه نعتخوانان نومونه نه راځي، ما خو چېرته اورېدلي نه وو. عمران مداح صاحب او بل یې ملګری و، داسې په یو ښه شان باندې نعتخواني وکړه د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک مدح